مان رحیم دا واخ ز د میژ د پښتونخوا وطن یا د پښتونې ملی ځوانانو چې کوم سټوډنټ دي ځوانون دي زموږ خلک ته د مختلفې سوسایټي د مختلفې فیډریشنې تاسو ته پاته دو چې د ځوانونو د پښتونخوا وطن د ځوانونو یو لوی غونډه کو چې پاغه غونډه کې د پښتونخوا وطن چې څومره هم مشروند دي هغه کا سیاسي ګوند نه دي هغه کا قومي مشروند دي کا د هر شوبې د هر فکر خلک ته اته د ډډګرنه ورکوي چې په ولاسم د اکتوبر چې د پښتونې کیم عدالت لګیږي کیم لوی جرګه کې دین کی دو میجو دا ځوانون دا دیتا پیغام ورکوي ډډګرنو سبو ورکوي چې میجو چې تاسو هر فیصله کوي د وطن د خورې کلکه فیصله وکي میجو په ملاتړ کې د تاسو فیصله شاته دا د پښتین کوم ځوانون ویلوړ دي نو ان شاء الله سبو په 2 بجې د پېښور یونیورسيټي د پېښور چې کوم مین کیمپس ته پاره ښه فقیر ای پی لان په 2 بجې باندې وو ټول سټوډنټونه جمع کیږي د ایرانو د لنګ مارچ په شکل کې روسي دغه سره سره چې د میژ د پښتونخوا وطن څومره ځوانون دي کاغه د میژ د مدرسې طالب دي هغه ته هم مش خواس کی او عام ولسته خواس کی هم ځوانون ته چې وطن مشارک ته په شاریکا وژغوري په دغه لنګ مارک شه دغه سټوډنټونه یا دغه د پښتونې د ملي ځوانونو په غونډه کې په ننګ افغاني د می سره ګډون وکړي ډیر مننه.